اوس به دوه ودونه کوي که دوه ودونه نه کوي نو جیل ته به هم ځي او جرمانه به هم ورکوي. پاکستان کې جولای په میاشت کې یو نوی قانون لاګو شوی دی چې هر سړی به دوه ودونه کوي او که نه کوي نو جیل ته به هم ځي او جرمانه به هم ورکوي. دا جرمانه څومره ده او دا جیل دا سزا څومره ده. پاکستان کې په دې میاشت کې د جولای په میاشت کې یو نوی قانون نافذ شو او یو نوی قانون چې کوم دی لاګو شو په پاکستانیانو باندې په سړو باندې. هغې به یو واده نه کوي او که چېرته کې یو واده کوي نو بیا به دویم واده خامخا کوي. ګنې نه دی کوي همداسې د ناستي د هغې وجه او ریزن درته هم وایم. خو په پاکستان کې دا قانون نافذ شوی دی په دې میاشت کې. اوس څوک یې فالو کوي نه فالو کوي هغه ځان له خبره ده. په صحیح طریقه باندې به په پاکستانیانو باندې دا قانون لاګو کیږي نه به لاګو کیږي. خو افیشلی چې کوم د کورټ د سایډ نه دغه یو نوټیفیکیشن یا دغه یو قانون لاګو شوی دی او په هغې کې ورکړي داسې دي چې پاکستانیان به اوس دوه ودونه کوي. د هغې وجه ریزن دا دی چې په پاکستان کې د ښځو تعداد نه صرف په پاکستان کې بلکې په ټولې دنیا کې د ښځو تعداد د جینکو تعداد د فیمیل تعداد ډېر زیات سیوا دی. ښځې ډېرې زیاتې سیوا دي او سړي ډېر زیات کم دي. نو پاکستانیانو باندې دا قانون لاګو شوی دی چې کم ان میریډ ښځې دي د هغې پرسنټیج ډېر زیات سیوا دی. همدغه شانته کې په کورونو کې ناستې دي. څوک د ښو رشتو په تلاش کې دي. چا پسې د سر اړول رشتې راغلي نه دي همدغه شانته کې ناستې دي. نو اوس به پاکستانیان دوه ودونه کوي او د دې په وجه باندې به د غیر شادي شدو د ښځو هغه تعداد لږ کم شي. اوس چې څوک دغه واده نه کوي نو دغه قانون مطابق اوس لاګو کېږي نه لاګو کېږي په صحیح طریقه باندې هغه ځان له خبره ده. خو جرمانه به 15 لک روپۍ ورکوي که چېرته کې دغه کسانو دویم واده ونه کړو. دویمه خبره ده چې 2 کاله به جیل ته هم ځي چې چا دویم واده ونه کړو او دویم واده ته غاړه کېنښوده. هر حال دا قانون د ځینې خلکو لپاره ډېر زیات ښه دی. ځینې خلکو ته ډېر زیات خوشحاله دي. په هر حال چې کومه مهنګایي ده په پیک باندې نو د دې هم بندوبست وکړی شي. دوه ودونه حل نه دی د دې خبرو چې کومه مهنګایي ده په پاکستان کې دا دې راکمه کړی شي. ګنې بیا د پاکستانیان د څلور ته هم تیار دي او څلور ته هم کوي. به هر حال د دې قانون حوالې سره ستاسو خپله سره د هغه سره هم ګمړي کې شامل کړئ. انشاءالله ملاوي به نوې ویډیو کې درغه مالا کی اجازه د الله په امان.